د پاکستان په افغانستان باندې حمله کوله کټولو لسونه راپاسي دا اوغندي احتجاج کی آیا د پاکستان په فیصله باندې بس اثر وګرځيږي جواب او یا نه پسړه کې وټاکي 15 سکند در کومه ها چا چې وی او چا وینا او ول خلک ایډیالیسټیک دي تخیلاتي دي او نو ول خلک ریالیسټیک دي حقیقت ولدي دنیاوي سیاست چې د اغه ته دوه نظرونه کتل کېږي دوه فلسفي دي په پولیټیکل ساينس کې یو مونږ ایډیالیزم وایو بل مونږ ریالیزم وایو ایډیالیزم دا شی دی چې دنیاوي سیاست ته انټرنیشنل پولیټکس یا انټرنیشنل ریلیشنز یا جیو پولیټکس هغه ته نظر کې د خپل شخصي عقدونه خپل مذهب راوالي کلچر راوالي جغرافیه راوالي تاریخ راوالي او وګوري سیاست ته دنیاوي او بیا چې دا کار ډیر غلط دی ځکه زما اسلام کې دانشته ځکه زما کلچر کې دانشته ځکه زما په جبه کې دانشته زما جغرافیه کې دانشته نو دا کار دی ریاست ډیر غلط کو دا ایډیالیسټیک خلک دي ریالیسټیک خلک دا هر یو شی اړخته کیدي او وی چې دنیاوي سیاست اصل کې ریاست چې فیصله کوي اسلام په بنیاد کوي نه د مذهب په بنیاد کوي نه کلچر په بنیاد کوي نه ریاست فیصله خپل هدفونو خپل ګټې لپاره کوي نو دا ریالیسټیک خلک دي اوس تاسو پوه شئ چې یا تاسو ایډیالیسټیک یا ریالیسټیک راځو د دې مثالونو له ایډیالیزم ولا سړی وی چې مسلمان څنګه وجلی شي دا د ایډیالیزم یو اولنې نه خده دویم په روجو کې حمله وکړه روجې ته مونږ کتل دا ایډیالیزم دی دا تخیلات دي بیا ایډیالیسټیک سړی وی چې دا خو مونږ له روبر کې یو قام دی د تم نګوري جبه تم نګوري چې دا تقسیم را روان دي جنگ را روان دي نفرت را روان دي دې ته مونږ کتل دا د ایډیالیسټیک ته تخیلاتي خلکو سوچونه دي ریالیزم چې دی ریالیزم وایي چې ریاست خو یوازې خپل هدفونو لپاره کار کوي که د ریاست هدف دی نو هغه کې هغه مذهب ته نه ګوري هغه روجې ته نه ګوري هغه اخلاقیات ته نه ګوري مورالټي ته چې او دا کار خدي کتابت دی ریاست یوازې د خپل هدفونو لپاره کار کوي پاکستان نه په دنیا کې هر یو ریاست چې دی نو دا فرق وو د ریالیزم او د ایډیالیزم ترمنځ اوس راځو نړۍ چې ده نړیوال سیاست چې دی هغه په ریالیزم باندې چلی که په ایډیالیزم باندې نو انټرنیشنل ریلیشنز تاسو سټډي کې په ایډیالیزم باندې نه چلی خو زمونږ ټولنه ټول ایډیالیسټیک ده تخیلاتي ده او نړیوال سیاست چې دی هغه ټول ریالیسټیک دی هغه حقیقتي دی نو پښتانه چې په ګسړه روان دي نړیوال سیاست په خېړه روان دي ځکه مونږ په دې مسایلو نه پويګو او نه د دې مسایلو حل مونږ رو واسلو دا ولنې موضوع دویم نقطې لرازم چې یو ریاست فیصله څنګه کوي چې دا کار زه وکم یا ونه کوم نو تاسو سوشل میډیا راواله د پښتنو ټولو تفسیرنګارو د پښتنو ټولو سیاسي تحلیلګرانو کلر کې دي کبر کې دي اغه د پاکستان پر ریزنز باندې ټول بحث کوي وجوهات باندې چې پاکستان وی ټي ټي پی د ترهګری د ظلم دی ځکه پاکستان لاړو اٹیک وکړو خو پولیټیکل ساينس کې د ریاست فیصله په دوه بنیادو کېږي یو په ریزنز باندې او بل په موټیویشن باندې د دې مطلب څه دی مطلب د دې دی مثال ته وې ز 15 کیلو وزن کموم غټ شوی ما لګ بچاک شمه لګ به تندرست شمه وزن بم کم شي لګ به خپل ښکارم کپڑے بم را باندې راځي دا ستا ریزنز دي د وزن کمولو لپاره اوس موټیویشن ستاسو کې دي چې موټیویشن ستاسو د آیا تاسو را پیسې شته د جیم د لپاره ګاډي د سرشته چې جیم ته ځان ورسه فری ټایم د سرشته چې جیم لې ورکی دونه وخت سرشته یا خزه د سره دونه سپورټ کوي چې تعالی ډایټ برابر کی شاته ستا موټیویشن چې کله تا ته ملو شي نو کوم ریزنز چې تا ټاکلو پاغه باندې د عمل کولو طاقت ته پیدا شي نو ریاست فیصله پر ریزنز او موټیویشن باندې کوي پاکستان سره ریزنز او ټول پښتنو پر ریزنز خبر وکړه خو د پاکستان موټیویشن سو کم شي پاکستان په دې باوري کو چې تلار شي په افغانستان سټرایک اوکي نو هغه موټیویشن جو هغه پاور دی انټرنیشنل ریلیشنز کې چې کله ریالیسټیک خلک سیاست ته ګوري تخیلاتي نه ایډیالیسټیک نه ریالیسټیک خلک هغه ګوري چې یو ریاست سره پاور سونه دی نو پاکستان فیصله وکړه چې ریزنز خو ما سره شته خو زه آیا د افغانستان نه زوره وریم بالکل ټانګونه را سره شته بالکل ایر فورس شته بالکل نیوی شته بالکل نور زما ایڈوانټیجز ما سره شته د افغانستان په مخالفت کې ریاست پاکستان وی چې اوشته دي نو کوم ریزنز چې ټاکلیو دا غي ریزنز لپاره موټیویشن ولا حالات ورکو چې افغانستان کمزوري دی رسمیت هم نشته یو ډله د پکې او دنیا وته مثال دنیا په نظر کې دا یو ترهګر ملیشه د طالبانو
دنیا به زما په اړخ باندې که زه حمله وکم پاکستان لاړو ایر سټرایکس وکړل همیشه ریاستي فیصلو ته به دوه نظرونه ګوري ریزنز یې سو او موټیویشن یې سو نو اوس راځو هغه اولني سوال ته تاسو په انټرنیشنل ریلیشنز باندې پوه شوئ چې دا فیصلې په مذهب په احساساتو په کلتور باندې نه کیږي ریاست هر فیصله چې ده هغه د سټریټیجیک ګولز لپاره کوي نو راځو د ایران او د امریکای سره پاور په ایران سټرایک وکړو امریکای سره پاور وینزویلا نه صدر بوتلو ایران سره پاور عرب ملکونه وشتل عربانو سره پاور پیسې استعمال کړي پاکستان کې جهاد منټالیټي او مدرسې جوړ کړي چې کم ریاست سره پاوري هغه دې ته نه ګوري چې دا مسلمان ریاست دی هغه دا ایکسپلویټ کوي فائدہ تی اخلي د یو ای بحرین قطر زمونږ پزمکو کې فائدہ و جهاد ته خو ودا ورکړه مسلمان ته زمونږ مرګونو وینې ته ونه کتله فائدې خپل واغشته دا دغه سټریټیجیک ګولز دغه سه د پاکستان سټریټیجیک ګولز دغه سه د امریکای دي دغه سه د ایران دي د ریاستونو فیصله همیشه په پاور باندې کیږي اوس راځو آیا پاکستان به دا کار کړو چې افغانستان سره ایر فورس افغانستان سره رسمیت او د پاکستان سره پاور لګ برابر یا لاندې باندې کړي به نه به کړي پاکستان سره به ریزنز خو بیا وو چې طالب دی ټي ټي پی دا خو موټیویشن به وسره نو موټیویشن بدانو چې افغانستان مال جواب راکول شي په دنیا کې ما شرمول شي رسمیت لري یونایټډ نیشنز تتلی شي بیا به پاکستان سره موټیویشن نو لکه انډیا کې دنه دانه لری پورې پاکستان ایر سټرایک نشي کوله تر هغه پورې سو پر انډیا مخکیونه کی پریمپټیو سټرایکس چې وته وي یا داسې چلن انډیا سره پاکستان نشي کوله ایران سره نشي کوله چاینا سره نشي کوله خو افغانستان سره کولی شي نو نړیوال سیاست همیشه پاور امبالانس ته ګوري چې کوم ریاست سره پاور زیات دی دا فیصله په احساساتو باندې دا فیصله په مذهبونو باندې نه کیږي نو ځان فیصلو کې تاسو سیاسي نظر چې تاسو ایډیالیسټیک یې که ریالیسټیک یې اوس راځو هغه مخکینی سوال نه چې زمونږ غندلو احتجاج کولو د دینه په پاکستان فیصله باندې اثر وشي نو اوس هم ایډیالیسټیک سړی به وي چې و بشي بالکل به وشي خو ریالیسټیک سړی وي چې نه کیږي ولې به نه کیږي ځکه د پښتنو ټولنې پاکستانی فیډریشن کې دونه پاور لا نشته د فیصله کولو یا د دې د اوریدلو یا غټ سټیک هولډرز نه دي په پاکستان کې نو چې کله ته دونه مضبوطه ټولنه نه مضبوطه ماینورټي یا میجورټي نه نو ستا فیصله پر ریاست باندې ستا غندن احتجاج هیڅ اثر هم نه کوي دا د انټرنیشنل ریلیشنز یو وړوکی غونډه علم یو وړوکی غونډه یو سیړنه چې دا غمه تاسو سره شریکوله چې ریاستي نظامونه فیصله څنګه کوي او د پاکستان افغانستان شاته تبصری چې کوم کې دي دا غي صرف خلکو ریزنز بیانول موټیویشن د تاسو نه وي نو هیله کوم په دې پوه شئ مننه